سوق چنده کلو مینا سوق چنده کلو مینا سوق چنده کلو مینا کړی دا بای حلوی غمونه بای ملوی خوبونه بای نوی ما پرېږدئ چې وړتیا مو پټه پاتې شي. د افغانستان د لوی موسیقي خپرونې مینوال په ننګرهار کې د ګډون لپاره د افغانستان په لوی موسیقي خپرونه کې 3650 سره اړیکه ونیسئ. د ژبې د ټاکنې وروسته 15 تڼې کېکاږئ او همدارنګه 0995 850 1260 شمېرې سره اړیکه ونیسئ.